اوس ویر هاوس ایډرس ته راځو. د ویر هاوس سیټینګ لیکلی دی سیم په دغه اډر والا سیکشن کې دی. دا اډر شو، دا څه شو، فولفلمنټ سیټینګ ته راغلی او دا فولفلمنټ څه شو، ویر هاوس سیټینګ. دلته د سیټ اپ نو باندې کلیک کې دا الریډي چې کله تاسو اکاونټ جوړوئ په هغه ټیم کې غواړي، صحیح ده. په هغه ټیم کې نه تاسو بیا وروسته ورکولی شئ او تاسو نوې دلته نه اډ کوئ. چې کله تاسو نوې ویر هاوس اډ کوئ دلته تاسو راشئ یونایټډ سټیټ شو، دلته د ویر هاوس نیم غواړي نو نیم تاسو هر یو چیز ورکولی شئ، صحیح ده. نیم تاسو هر یو نیم ورکولی شئ. فار ایگزامپل زما په دې کې نیم څه ورکړی شوی دی، دا زما د یو اس پک اپ ویر هاوس دې له موږ دا نیم ورکړی. نیم تاسو ځان نه هر یو چیز ورکولی شئ. خو یو خیال به ساتئ کله چې تاسو فار ایگزامپل وایټ لیبل کوئ یا پرایویټ لیبل کوئ نو د کوم 3PL سرویس والا چې تاسو یوز کوئ نو د هغه نیم به بیا تاسو ورکوئ. فار ایگزامپل په هلته کې یو 3PL سرویس والا دی په ډو اټ په نوم باندې، صحیح شو، ډو اټ. نو تاسو بیا څه ورکوئ، دا ډو اټ شو. فار ایگزامپل تاسو صرف جست یو ایگزامپل در کوم چې دا د یو 3PL والا تاسو یوز کوئ په ډراپ شپینګ کې، سوري په وایټ لیبل کې یا په پرایویټ لیبل کې. تاسو بیا په ویر هاوس نیم کې څه ورکوئ، د هغه 3PL والا نیم به ورکوئ. لکه دا فار ایگزامپل یو ویر هاوس دی زه هغه یوز کوم، 3PL سرویس دی زه هغه یوز کوم، د هغوی نیم څه دی، ډو اټ دی، ډو اټ 3PL سرویس. نو دلته به زه څه ورکوم، دلته به زه ډو اټ 3PL ورکوم یا صرف ډو اټ به ورکوم. بیا به دلته کنټیکټ پرسن ان کنټیکټ پرسن په تاسو خپل نمبر او خپل فون نمبر واچوئ. دلته بیا تاسو کمپلیټ ایډریس ورکوئ، صحیح ده. کوم ایډریس چې تاسو کمپنی ایډریس وي یا تاسو چا په تھرو باندې تاسو اکاونټ جوړوئ، تاسو د څوک رشته دار وي د هغه ایډریس ورکوئ. که دا هر څه نه وي نو په ډراپ شپینګ کې به تاسو دلته دا بزنس ماډل یې لږ دغه دی چې ډراپ شپینګ هم دی او وایټ لیبل او پرایویټ لیبل هم دی. نو موږ پیله د ډراپ شپینګ دا ډسکس کوو. ډراپ شپینګ کې ګوره تاسو څه کوئ، به دلته ویر هاوس نیم تاسو هر یو ورکولی شئ، ځان نه یو نیم ورکوئ. څنګه دلته موږ ورکړی دی تاسو ته ما دا وښو، څنګه موږ ورکړی یو اس پک اپ ویر هاوس، بس سیم تاسو یو اس پک اپ ویر هاوس ورکوئ چې کله ډراپ شپینګ کوئ. دلته به خپل نیم ورکوئ، دلته فون نمبر ورکوئ او دلته به خپل د کمپنۍ ایډریس ورکوئ چې تاسو کوم ډراپ شپینګ کوئ، کمپنۍ ایډریس ورکوئ او که نه د هغې ایډریس ورکوئ. څه نوم یې دی، ستاسو هلته څوک رشته دار وي د هغې ایډریس ورکوئ. ځکه چې په دې کې کریئر سروس والا زموږ ځای ته نه راځي، مشکل پکې نشته که تاسو هر یو ایډریس ورکوئ، کمپنۍ ایډریس ورکوئ یا ستاسو څوک رشته دار وي د هغې ایډریس ورکوئ. دلته کې بیا یونایټډ سټیټ خو الریډي سلیکټ دی، په دې کې تاسو بیا خپل سټیټ سلیکټ کړئ چې تاسو ایل ایل سی کوم سټیټ وي کمپنۍ نو د هغې سټیټ سلیکټ کړئ. که نه کمپنۍ نه وي او تاسو یو خپل رشته دار وي د هغې ایډریس ورکوئ چې په کوم سټیټ کې پاتې کېږي بس سمپل هغه سټیټ به سلیکټ کړئ او دلته به څه ورکوئ، دلته به زپ کوډ ورکوئ، صحیح شو. بس زپ کوډ هم ورکړه دا ستاسو دغه کمپلیټ شو. اوس که تاسو 3PL سرویس یوز کوئ نو د هغې لپاره دا خو ډراپ شپینګ پروسس شو. 3PL سرویس یوز کوئ لکه وایټ لیبل کوئ نو دلته به 3PL سرویس والا نیم ورکوئ، بیا به کنټیکټ کې به خپل نیم خپل فون نمبر ورکوئ او په ایډریس کې بیا د هغه 3PL والا ایډریس ورکوئ، صحیح ده. کوم چې تاسو یوز کوئ ستاسو پروډکټ چې چا سره پراته دي د هغې ایډریس به تاسو بیا دلته یوز کوئ. سیم ایډریس کې خو دغه دی چې به دلته تاسو ایډریس ورکوئ او لاندې ورسره بیا څه ورکوئ، دغه 3PL سرویس چې په کوم سټیټ کې دغه سټیټ به ورکوئ، دلته به زپ کوډ ورکوئ، سمپل. او دا خو الریډي یونایټډ سټیټ سلیکټ دی. نو دې ځای نه تاسو خپل ویر هاوس اډ کولی شئ. چې کله تاسو ویر هاوس اډ کوئ نو دلته کې تاسو به سیټ ایز ا ریټرن ایډریس. اوس که تاسو ډراپ شپینګ کوئ نو ډراپ شپینګ کې به تاسو دا به ټیک کوئ نه، صحیح ده. په وایټ لیبل او پرایویټ لیبل کې به دې تاسو ټیک کوئ ځکه چې تاسو ریټرن ایډریس او کوم چې تاسو شپینګ ایډریس دی ویر هاوس ایډریس دی دا به سیم وي. په وایټ لیبل پرایویټ لیبل کې به دا سیم وي او په ډراپ شپینګ کې به تاسو چینج سلیکټ کوئ ځکه که تاسو چې د ریټرن راشي نو تاسو هلته ویر هاوس شي تاسو ډراپ شپینګ کوئ نو تاسو بیا چې کله ډراپ شپینګ کوئ نو بیا کې تاسو دلته څه کوئ، ریټرن ایډریس به تاسو بیا چینج ورکوئ. دا ریټرن ایډریس دی دلته تاسو اډ کړئ. په ریټرن ایډریس کې فار ایگزامپل تاسو ډراپ شپینګ کوئ په ریټرن ایډریس کې داسې 3PL سرویس شته دي چې هغوی تاسو له دا سرویس درکړي چې تاسو ریټرن کوم پروډکټ راځي نو هغه 3PL ته ځي ډایرکټ. په ډراپ شپینګ کې بیا تاسو د ریټرن ایډریس کې یو 3PL خامخا یوز کوئ چې تاسو ته کوم پروډکټ ریټرن راشي چې هغه ډایرکټ ځي هغه 3PL سرویس ته، صحیح ده. اوس دلته کې یو خبر دا ده که تاسو فار ایگزامپل هلته څوک رشته دار وي یا چا ملګري وي هر څوک وي او هغه په خپل هلته پاتې کېږي تاسو بیا داسې کولی شئ چې ریټرن ایډریس او پک اپ ایډریس دواړه د هغه یوز کړئ نو پروډکټ به د هغه د ځای نه شپ کېږي او واپس په ریټرن هم هغه ځای ته راځي، صحیح ده. دې ځای نه ویر هاوس تاسو اډ کولی شئ. دا د ویر هاوس د اډینګ طریقه شوله، صحیح شه.